السلام علیکم زه مې حسن اکبري زمون چینل ته په خیر راغله ملګرو کزه تاسو نه پښتنه او کم چې د کامیابی راز څه ده ستاسو په ذهن کې به خیال راځي چې مهنت لگاو لیډرشپ موټیویشن مقصد په خپل ځان یقین د ډېر خلکو به زیاتره دغه جواب وي او دا ټول صحیح هم دی لیکن د دنیا لټولو نه مالدار کس ایلون مسک مطابق د کامیابی راز یو سیز دی کچرته دا ټول شین راغون کو او په یو لین کې خبره وکړو ایلون مسک یو ځلی ویلی چې د کامیابی راز دی هغه کار کول چې ډیر خلک یې نشي کولی د مطابق کامیاب خلک د هغو کارونو عادت خپلوي چې زیاتره ناکام خلک یې نشي کولی کچرته تاسو هم کامیابېدل غواړئ نو هغه کارونه له نن نه شروع کړئ چې کوم ناکامه خلک نشي کولی او ډیر خلک لږ کامیابۍ سره غرور شروع کړي نورو خلکو ته په حقارت سره ګوري لیکن ملګرو یاد ساتئ چې کاڼی اوبو ته اووهلی نو د خپل وزن له وجې نه ډوبېږي ملګرو په زندګۍ کې وخت ډیر ضرور وي ځکه چې وخت د چا انتظار نه کوي او خپل ځان د هیچا سره کله هم مه برابروئ ځکه چې مر او سپوږمۍ دواړه رڼا ورکوي خو په خپل وخت سره او تاسو د ځمکې نه آسمان ته ولې ګورئ پاسې او خپلې وزرې کلاو کوئ ځکه دا دنیا پرمختګ ویني ګورئ د سمندر د چپو عادت ته د شور کولو منزل هغه چا ته میلاویږي چې په نظرونو کې طوفان ویني د دې وجه نه محنت کوه دوست ځکه چې د خواهشاتو سره ګلان نه غورځي په جولۍ کې خامخا به محنت کوئ د خپل ژوند شمه به په خپله لګوئ ملګرو دا خبره یاد ساتئ چې کوشش پسې کوشش چې څوک کوي په صحیح معنو کې د ګټې حقدار هم هغه وي او چې په یو ځل څوک هار ومني نو هغه بیکاره ده او د خپل ژوند بربادولو په خپله ذمهوار ده که کامیابی تاسو ته میلاو نه شي دا جدا خبره ده لیکن محنت چې تاسو ونه کوئ دا غلطه خبره ده په دنیا کې ډیر خلک مایوسه شوي هغه ډیر په پریشانۍ کې دي ځکه چې خلک یې پریشانۍ نوره هم زیاتوي لیکن ملګرو پریشانۍ برداشت کولو سره ځانونه دومره مضبوط کوي چې بیا تاسو څوک پریشانه نه کی کله هم دا سوچ مه کوئ چې څوک را سره نشته تاسو چاته هم محتاج نه یې کله هم دا سوچ مه کوئ چې خپل خلک په ما نه پوهیږي ګورئ په تاسو پوهېدل څه اسانه خبره نه ده دا سوچ کوئ تاسو نو ملګرو دا وه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ په بله داسې موټیویشنل ویډیو کې به ملاقات کیږي د خدای په امان.